د شمالي وزیرستان د بي ټي اف په مرکز کې د پاکستان د پوځ تر څارنې لاندې د پولیسو د ځوانانو درې هفته کورس مکمل شوی. په اختتامي دستوره کې ضلعي پولیس افسرانو سره سیکټر کمانډر سپینوام هم ګډون کړی. په وانا کې د قبایلي مشرانو، انتظامیې، منتخب نمایندګانو او ځوانانو په شمول لویه جرګه ترسره شوې، چېبکې د انضمامي امورو نگران وزیر ډاکټر امیر عبدالله د خاص میلمه په توګه ګډون کړی. د پاکستان د پوځ په مرسته د مومندو ضلع په تحصیل حلیمزو کې په جوړ شوي وړیا طبي کیمپ کې له 1500 زیاتو ناروغانو ته درملنې او طبي اسانتیاوې برابر کړی شوي دي. د پاکستان د پوځ لخوا د پاړه چینار په آرمی پبلک سکول کې د زده کوونکو د با اختیاره جوړولو لپاره امازون ایف بی ای کورس را جوړ کړی شوی و چې 50 زده کوونکي ترې په ابتدایي توګه مستفید شوي دي.